अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं नायला भट्टी और आप देख रहे हैं 7 पॉइंट नेटवर्क। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। कोहार थंडर टीम में कश्ती उलट गई जिसमें मदरसे के 25 तालबे इल्म सवार थे। अब तक 17 तलबा को रेस्क्यू कर लिया गया। इत्तला के मुताबिक 10 तलबा डूब कर जहाँ बहक हो गए हैं। हॉस्पिटल जरार के मुताबिक अब तक 11 बच्चे शहीद हो गए हैं। 4 से 5 बच्चों को ICU में दाखिल कर दिया गया है। مدرسه په مشمانو جی یار لاس نه پیدل اس کال عمر یو او د هسپتال کې وم نه بار آسان چې واغې علاج شروع ولې اچھا سر او درې دی هغه پرې پچړي اچھا سر بس وی او نور سر روان دي دلته هسپتال کې ټول ډاکټران هم زو ته موجود کړ او کوشش کوو چې څو نه زیات ښه علاج وکړي او زر نظر موږ ریکوري وکړي خدا وا کیا ڈیرا پوچھنا چاہ رہے کہ ہم انکوائری کو چاہ رہا ہے سب کڑے رہے چاہ غفلت کے پتے بولے کہ لگی دس سے لگی اس کے خلق کیا تھے لوٹ شے شے جی اور لوٹ شے اچھا سر جی بس ظاہر دا لگی تو اور باقی بہن کوئی ریکو او بیا دے بارا بدل سے نماز تو سے کوئی چھ بنے ٹیم کو سب دس باقی اپ سر جی عوام دا وائی مہربانی دیو کی جسور دا ڈیمو ندی دا کوئی دی پدې منې د لمبې دونو پابندي دی ولګي بنداو بالکل تا به بنداو بس پدې دې کې وو ترې چندا کوي چې سو کم دې دې چکر ته راځي چې زبا دې ته پوزي کوم نه نام وایم نه ولې چې دا موږ نور نه پوزي دا ولې ډېر ځات نقصان شو دا د ګول په شان ته مسمان دي کتا سو کنه له سپټال وړو وړو مسمان سر جی تر اوسه پسې درې سرو کسان شهید شوی دي کټ ټول درې شهید شوی دي او نور بچتي ماشاالله نه نور علاج سره علاج شوري دي ثانک یو سر کتو کو دا کتا سو کوټ کمشنر سیم بالکل دا بیان کړه چې دې کې به انکوایری کیږي او نور